دا شرق رادیو تلویزیون لیدونکو اوریدونکو سلامونه احترامات مې ومنئ په دې هیله چې تاسو ټول راک روغ اوسئ او د صحت جامع او پرتن وي. د کرکټ خبرې خپرونه د یو ځل بیا زه ولید خپلواک سره درنو چوپړ ته راغلی یم. په دغې خپرونه کې د افغانستان لوبغاړي ورسره په څنګ کې د ختیځ زون یا د مشرقي زون مبصرین او له هغوی سره به په اړونده موضوعاتو باندې خبرې کوو چې دوی د کرکټ په اړه څه وایي. په نړیوال کرکټ ورسره غږیږو، په داخلي کرکټ هم غږیږو ورسره. که څه هم هڅه مو وکړه چې د افغانستان د ملي لوبغاړو څخه یو په نړۍ خپرونه کې میلمه کړو خو ونه توانېدو چې له هغوی سره اړیکه ونیسو او هغه مستقیمن سټوډیو ته راوړو. بیا هم د ختیځ زون څخه تکړه او بهترینه مبصر امجد تسل صاحب راسره دی، ده سره به خبرې کوو او له ده به اورو چې د افغانستان دغه تیر سیریز چې د آیرلنډ سره و یا راتلونکي لوبې چې نړیوال جام یا سکاټلینډ سره یې لرو، دی به څنګه ترسره کیږي یا کوم منفي پوینټونه یا پازیټیو یا نیګیټیو هغه کوم خبرې چې دي دی به راته کوي. اول تخ راغلاس وي ستړی مشي تسل صاحب، تاسو تخ راغلاس وي. ډېر زیاته مننه خپلواک صاحب، تاسو ته سلامونه او د شرق تلویزیون درنو لیدونکو ته سلامونه. هیله مند یم چې ټول ښه اوسیږئ. ډېره زیاته مننه امجد تسل صاحب، خوشحاله اوسې کور دي ودان چې راغلې او له موږ سره څو شېبې مارکې ته حاضر شولې. لومړۍ پوښتنه له تاسو څخه دا کوو چې د افغانستان او ایرلنډ ترمنځ چې کومې لوبې وي تېرې شولې، که څه هم یوه ټیسټ سیالي وه، درې شل ورځې وي، پنځه وډیایي لوبې وي، تاسو په دې هکله لږه رڼا راته واچوئ چې افغانستان په وډیایي کې څنګه د که څه هم په لومړیو کې ډېر برلاسی ښکارېده خو په وروستیو شېبو کې ایرلنډ یو ځل بیا وشکوله چې افغانستان سره ښه فایټ وکړي، ښه مقابله وکړي. آیا افغانستان اوس هم هغه لوبډله ده چې د ایرلنډ سره په مبارزه کې یو څه کمزورې ده که نه؟ افغانستان ډېر پرمختګ کړی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. سیریز چې کوم درسره شو درې سیریزونه چې یو د شل ورځو بل د پنځوس ورځو او بل د ټیسټ سیریز، نو تاسو وګورئ چې د بخښنې سره د شل ورځو سیریز تاسو وګورئ چې افغانستان پرله پسې درې وړه لوبې وګټلې. هغه علت یې داسې و چې چینجز یې په لوبډلو کې زیات په لوبه کې نه راوسته او کومه لوبډله چې انتخاب شوې وه هماغه لوبډله یې لوبوله. بیا تاسو وګورئ په پنځوس ورځو کې جاوید احمدی به لوبډه کې واچو، شهزاد به کینو، بل لوبډله بل لوبغاړه به واچو، بل لوبغاړه به کینو. نو زما په نظر باندې دغه یو خو هغه د باران له وجې هغه لوبه مساوي شوه او بل دا دوه لوبې چې موږ وبایللې د زما په نظر باندې دا هم همدغه د زیات چینجز و چې په همدغې خاطر باندې په لوبډله کې زیات چینجز راوستل. افتاب علم تاسو وګورئ چې دې دوه لوبو ته زما په نظر باندې داسې یو خاص فکر ونه شو چې باید د دې موږ دغه سیریز هم وګټو. افتاب علم په یو لوبه کې ښه وځلېده، درې وکټې واخیستې، په بله لوبډله کې په بله لوبه کې ونه لوبېده او داسې نور لوبغاړي چې وو هغه ښه وځلېدل په دویمه لوبه کې. په درېیمه لوبه کې ورته چانس ورنه کول شو. ګلبدین نایب ښه پلیر دی، هغه ته چانس ورنه کول شو. داسې نور لوبغاړي وو چې هغې ته په لوبه کې چانس نه ورکول کېده. او د ټیسټ سیالۍ په اړه به زه درته دا ور ووایم چې اول خو که چېرته یو لوبډله ټاس ګټي په ټیسټ سیالۍ کې هغه برلاسې اوسېږي. ایرلنډ چې کله ټاس وګټه نو ایرلنډ ښه پوره برلاسې وه خو وروسته بیا افغان بالرانو دوی پرېنهخوستل او دوی په کمه منډو باندې اوټ کړه. وروسته بیا چې کله افغان لوبډله میدان ته کته شوه هغوی درې سوه نبره منډې وکړې خو ټول پریشر فشار چې وو په ایرلنډ لوبډلې باندې واچول شو. او په زما په نظر باندې دغه دویم اننګس چې افغان لوبډلې ترسره کړه همدغه وو چې سیریز د ټیسټ لوبو هم افغان لوبډلې وګټه. که څه هم احسان جنت یو له هغه لوبغاړو څخه دی چې هغه تر ډېره بریده چټک شاټ وهي، یعنی تیزه لوبه کوي، خو بیا هم په ټیسټ لوبه کې هغه ته چانس ورکول شو. دا به ښه نه وی که په ټي ټوینټي یا پنځه ورځه لوبه کې هغه ته چانس ورکول شوی وی؟ بلکل، احسان جنت چې دی هغه د لوړو شاټونو صلاحیت لري او تیز لوبغاړی دی، نو که چېرته زما په نظر باندې په شلو ورځو کې چانس ورکول شوی وی دا به هم ښه وه. خو دا چې د کرکټ بورډ فیصله ده، کرکټ بورډ په خپلو کارونو باندې خپله ښه پوهېږي، خو زما په نظر باندې که چېرته چانس ورکول شوی وی ډېره به ښه راغلی وی. یعنی تاسو وایئ چې احسان ته باید چانس ورکول شوی وی په ټیس کې؟ دی هم ښه وځلېده. بله پوښتنه کوو تسل صاحب له تاسو چې راتلونکي نړیوال جام ته د افغانستان تیاری کې وګورو دومره نشته دی، تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ بلکل، تاسو وګورئ خپلواک صاحب چې لوبډلو ډېر تیاری نړیوال جام لپاره نیولی دی او افغان لوبډله چې ده هغوی زما په نظر باندې داسې خاص پلان نه لري چې د نړیوال جام لپاره هغوی هغسې لوبډله انتخاب کړي. اوس تاسو وګورئ چې ټول لوبډلې مصروف دي، په سیریزونو باندې مصروف دي، نړیوالو سره لوبې کوي. افغان لوبډله ده چې لا اوس درې لوبغاړي په آی پي ایل کې لوبېږي او نور په کور دي، نو دلته لپاره د کمپونو نه هم ضروری زما په نظر باندې چې دی لوبې برابرول دي، ځکه دوی که چېرته که لاسرسی وي
د نړیوالو لو کچیر د دوی چا سره لوبي کوي دا غوی سره لوبي برابر اول پکار دي او سریلانکا شو مثال نیوزیلند شو نور لوډل شو کچیر د غوی زړه خکی او دوی ور سره سیریز وکي نو دا ډیره خوشي او بل لاس دا چې کرکټ بورډ وایي چې موږ کیمپونه برابر وو کیمپونه او موږ لوډل عدل تزي اول تزي نو کدینه چرته د کیمپ سره سره څنګه ور سره چیرته لوبي برابر کی اگر که فل ممبرشپ یا ټیټ هیوادونو سره وي خو لوبې ډېرې کول پکار دي ځکه چې دوی په دې نړیوالو ټیمونو باندې فریشر غورځي دوی افغان لوبډله داسې لوبډله ده چې نړیوال ټول دته ګوته په غاښ ته ټول ورته حیران دي د دوی لوبې تعقیبوي د دوی څاري چې چا سره په ورکپ کې د دوی لوبې دي نو ټول همدې ته ګوته په غاښ ناست دي او دوی ورته وایي چې د دوی موږ هغه منفي پوینټونه پیدا کړو او افغان لوبډله نو نوې لوبډله ده او دومره زما په نظر باندې دومره لاس دغم نه لري تاریخچه نه لري خو په کار داسې ده چې که چېرته دوی نړیوالو سره ولوبېږي هغه پرېشر چې دی په خپل پرېشر ځان نه لري کې په مقابل لوبډلو باندې واشي سیریزونه برابر کړي نو دا به ډېره ښه شي په شکاپ کې داسې فکر کېده چې افغانستان ملي لوبډله به په ډېرو لوبډلو ته ماته ورکړي هماغسې هم شو اوس په نړیوال جام کې که چېرته وګورو سریلانکا لوبډله هم یوه پیاوړې لوبډله ده بل پلو بنګله دېش لوبډله که راواخلو که زموږ سیاله لوبډله یې باید وښیو سریلانکا او بنګله دېش زموږ سیاله لوبډله ده همدغسې انډیا کې موږ ایشیا کپ مساوي کړل هغوی سره تاسو څه فکر لرئ چې افغان لوبډله به په نړیوال جام کې هغه حریفان لکه پاکستان بنګله دېش سریلانکا او ورسره په څنګ کې نورې لوبډلې هغې ته به شکست ورکولی شو یا به یو ښه پایټ وکړو تاسو په دې اړه څه نظر لرئ اول خو خپلواک صاحب لوبډله ښه انتخابول پکار دي ځکه چې اوس کرکټ مخکې تللی دی اوس کرکټ ورځ په ورځ باندې مخکې ځي او که چېرته موږ داسې یو لوبډله انتخابو فقط موږ به د یو لوبغاړي دته نه ګورو چې ولا دا ښه فیلډینګ کوي یا دا ښه بیټینګ کوي یا دا ښه بالینګ کوي د ده موږ باید داسې یو لوبغاړي انتخاب کړو چې دا درې وړه خصوصیات دوی ولري که چېرته اوس تاسې وګورئ چې ګلبدین نایب که چېرته بالینګ کوي ورسره بیټینګ هم کوي همداسې نور لوبغاړي دي چې باید داسې یو لوبډله انتخاب کړو چې هغه بالینګ هم وکړي او بیټینګ هم وکړي نو د هغې نه وروسته به بیا انشاءالله چې زه پوره باوري به په خپله لوبډله باندې هغوی ښه ځلیږي به انشاءالله په نړیوال جام کې او د پاکستان شو او داسې نور هیوادونه بنګله دېش او داسې دا نور هیوادونه چې کوم دي دوی سره به انشاءالله د افغان لوبډلې سیالي به ډېره زړه راښکونکې وي ډېره جذابه به وي او ډېر خلک ورته په تمه دي او انشاءالله چې یوازې افغانان نه دي په تمه دي د نړیوال جام لپاره د افغان لوبډلې مینوال هم په تمه دي دې ته او دوی د افغان لوبډلې نه ډېره تمه لري چې نړیوال جام کې به افغان لوبډله ښه ځلیږي او انشاءالله او همداسې ده انشاءالله چې ښه به ځلیږي خو که چېرته په لوبډله باندې کار وشي او لوبډله ښه انتخاب شي او د لوبو نه مخکې د نړیوال جام نه مخکې دوی دپاره سیریزونه برابر شي او کیمپونه په لاره واچول شي باید لوبغاړي مصروف وساتل شي ځکه چې دا ډېره داسې وړه لوبه نه ده یا داسې یو وړوکی سیریز نه دی دا نړیوال ورکپ دی څو کله ملکونه یا هیوادونه دې ته په تمه شوي دي او به انتظار شوي دي ورته تر څو نړیوال 2019 نړیوال جام راورسیږي او دوی پکې 500 ورځې سیالۍ ترسره کړي نو په کار داسې ده چې ما وړاندې هم یادونه وکړه چې ښه لوبډله انتخاب شي کرکټ بورډ نه مهم غوښتنه همدغه ده چې ښه لوبډله ښه سلیکشن وشي ښه کمیټه ورته انتخاب شي او د هغې نه بعد دوی ټاکنه وکړي کمپونه واچول شي کمپونه وروسته لوبغاړی انتخاب شي په یو یا دوه لوبو باندې لوبغاړی نه معلومیږي هغې لوبې وکړي او کمپونو کې دوی وازمال شي چې کوم لوبغاړی ښه کارکردګي کوي هماغه لوبډله که چېرته انتخاب شي انشاءالله زه پوره باوري یم چې ډېر مخکې به لاړ شي افغان لوبډله پکې ډېره زیاته مننه تسل صاحب بله پوښتنه دا کوو چې د افغانستان ملي لوبډلې ته که وکتل شي په دې وروستیو کې موږ له ځانه سره سخت زیات اوفنران لرو چې حضرت الله ازازی دی شهزاد محمدی دی نورعلي زدران دی عثمان غنی دی ورسره په څنګ کې نور لوبغاړي دي چې دې ته په دغې کې به د کرکټ بورډ یا د افغانستان د ملي لوبډلې سلیکشن څنګه واوسي حضرت الله ازازی ولوبوي شهزاد ولوبوي عثمان غنی ولوبوي یا نورعلي زدران ولوبوي څنګه باید د نړیوال جام دپاره دغه څلور لوبغاړو کې کوم یو باید داسې منشن شي چې تر څو ملي لوبډلې ته لار پیدا کړي او هغلته بیا په نړیوال جام کې د افغانستان لپاره ولوبېږي خپلواک صاحب د انګلینډ او د استرالیا پیچونه تیز پیچونه دي او دې ته په کار هم همدغسې ده چې داسې یو لوبغاړی موږ انتخاب کړو چې هغه لوبه هم مخکې بیسي او رنځونه هم موږ ته وکړي
کمنګ د سیالو غاړه انتخابو چې هغه صرف شاټونو صلاحیت لري او شاټونه وهلې شي یا یو دوا منډې د شي راوستې په لوبه کې نو زما په نظر دا بخنه وي ځکه چې د سیالو غاړه انتخاب کوشي هغه یو دوه مرسرو کې څلوريزي مو باسي شوګيزي دا د شوګيزي لوبه نه ده شلوريزي لوبه نه ده 500 لوبه ده او حضرت زازي لوبه ول هم خدي خو ورسره څنګه کې د شهزاد او داد دا او نورالی زادران دا درې وړه د افغان لوبډلې د ملا د تیر حیثیت لري درې وړه ښه لوبغاړي دي او عثمان غني څه وایم که چېرته چانس ورکول شي ځکه چې هغه د اکثره په شلو ورځو لوبو کې اچولی دی په 500 ورځو کې تر دا مهاله ډېر چانس نه دی ورکول شوی خو که دغه درې وړه لوبغاړي انتخاب شي زما په نظر باندې درې وړه به ښه وي خو د دوی ته بیا د اوپننګ او ون ډاون او ټو ډاون پوزیشن برابرول دا ډېر مهم دي ډېره مننه امجد تسل صاحب بله پوښتنه دا کوو چې د استرالیا فیچرو ته وګورو یا د انګلستان فیچرو ته وګورو موږ ډیر فوکس چې یو لوبم ګټلې ده تر دې د موږ سره سلور وینران دي یعنی سلور لوبغاړي هغه موږ سره دي چې هغه موږ ته لوبه ګټي چې په پایل کې موږ د شهزاد څخه یادونه کوو په بولینګ کې بیا راشد درمان او مجیب دی نبی دی یعنی د سلور لوبغاړي په افغانستان ملي لوبډله کې تبه نشته دی چې دا وینران دي یعنی میچ وین کولی شي دلته خبره دا ده چې راشد درمان زموږ د پاره یو هغه لوبغاړی چې بیخي بعض وخت د لوبې هغه اړخ بدلی که زموږ په تاوان هم روانې بیرته ګټې تاړېږي خبره دا ده چې سلو بالران د استرالیا انګلینډ په فیچرو باندې دومره خاص به ونه ځلیږي یا دغه کومې لوبې چې موږ لیدلې دي دومره خاص کارکردګي نه کوي سره د دومره مشکلاتو چې بیا هم سپینران هلته نشي کولی تر څو ښه لوبه تر سره کیه خو بولینګ کې خراش درمان په هر ځای کې کولای شي تر څو خو بولینګ کې تاسو څه نظر لرئ چې افغان لوبډله باید په پښت بولرانو کې په چا باندې ډیر یقین وکړي امین احمد زید شاپور زدران دی امید سند دولت زدران دی دغه څلور پښت بولران به د افغانستان لپاره ګټور او مفید تمام شي کاپتا بلم تم وخت ورکول شي اول خو زدا وایم چې د سپین بولینګ په اړه به زه یو څه خبرو کوم چې افغان لوبډله شي کوم سپین بولینګ لري یا سلو تو خچون کې کوم لري نو دا د نړۍ په سر سطح باندې یو به ساري لوبغاړي دي که موږ تاسو وړاندې یادونه وکړو چې راشد ارمان دی محمد نبی دی او ورسره څنګه کې اوس زهیر خان او د نوی لوبغاړي چې کوم راغلي دي کیس احمد دی د لوبغاړي کوم چې راغلي دي ټیم لپاره نو دوی د سیو لوبغاړي دي چې ان شاء الله په دوی په اړه وخت کې کولای شي چې افغانستان لپاره لوبو کې او فاست بالینګ لپاره فاست بالینګ په اړه به زه دومره وایم چې فاست بالینګ مونږ ان شاء الله یو څه هغه کومه خالیګا چې وا هغه یو څه اندازه ډکه شوې ځکه چې مخکې دولت زادران هغه ټپی شوې او هغه نشو کولای چې په لوبو کې اشتراک وکړي او افتابلم د ډیر چانس نور کول کېده یمین احمد تاسو وګورئ چې هغه صرف په ټیسټ لوبو کې لوبيږي او وروسته بیا په نورو لوبو کې چانس نور کول کېږي شلو ورځو کې تر اوسه بوري چانس نه ورکول شي 500 ورځو کې چانس نه ورکول شوی او تاسو دا وګورئ چې لاند مثال به تاسو د وفادار مومن درکمه وفادار مومن ډیر وخت لوبډل نه کېنه ول شو کله چې بیا په ټیسټ کې بیا د ایرلند سره واچول شو نو هغه سی کارکردګي ګور لکه څنګه چې په د انډیا سره با انډیا سره چلو به وکم هغه کې کارکردګي چوکړه روس ته بیا هغه سی نه و په ایرلند لوبو کې نو لوبغاړو د چانس ورکول لوبغاړو مصروف ساتل ډیر مهم دي نو موږ به دا نه وایو چې پلان کې د چانس ورکول شي او د دې چانس ورکول خو لوبغاړي باید کوالټي ته ګورو لوبغاړي ته ګورو چې کم یو خزلېږي او اماغه لوبغاړه باید ولوبه وشي خو زما په نظر باندې چې دولت باید میس نکي دوی چې دولت هغه لوبغاړه دی چې بالینګ سره سره د بیټینګ هم کولای شي که چیرته دا بالینګ ونزلېږي وکټ وانخلي خو په بیټینګ کې بیا ډیر سلويخ منډې موږ ته کوي هغه تیز پیچونه دي نو هغه باندې موږ ته بالر شل ران زوګي نو دا به زمونږ لپاره ډیره غټه خبره وي ډیره زیاته مننه د شرق رادیو ټلویزیون لیدونکو د کرکټ خبرې خبرونه د امدا غړي را سره امجد تسلسل ملمه د لسخه پختو او لد سخه پختنې کوي چې د افغانستان او ور سره پسند کې په داخلي کرکټ باندې غږیږي تاسو سره تم پات شي تسلسل بل پختن لته دا کوي چې اکرام علي خیل چې یو ځوان لوبغاړی د چانس پر قبل شوی د تاسو پاند باندې دغه یوخه خبره وایي التمو غزي ورحمان شريفي ولي د چبولنګ تراغ د ايرلند خلاف کڅو هم وټکی دخو د بولنګ سپین ډیر کوي د زموږ سره په پاست بول په بلرانو کې موږ سره خص په لتر سو افغان لوبډل واخلي سوي د اکرام او د زیا پاړه چې په د ايرلند په لوبو کې ورته چانس ورکول شو د شريفي پاړه به لومړی بحث وکړو شريفي تاسو ولي د چې څنګه ورته په داخل د افغانستان کې مورګن وای او واکن د مورګن باندې و کم تنو خو بالنګ یو کو ډیر خو وزلې ده خو دا چې د لوبډل تراتګ لومړی ځل او لومړی لوبه په نړیوال جام کې او دوی بیا
مونږ تاسو د دین هم ډاریږو چې په سکرین باندې خودل کیږو په سکرین باندې ښکارو نو دوی دا پرېشر پې هم هغه سي تاسو وګورئ چې اول اوري یا دویم اوري یو څه منډې ورکړي خو وروسته بیا لوبه کنټرول کړه خپل بالینګ کنټرول کړه وروسته بیا ښه بالینګ وکړه نو د زیا هم یادونه په کار ده ځکه چې هغه ښه بالر دی په انګلینډ او په آسټرالیا پیچونو باندې باید انشاءالله دی هم ښه وځلیږي که چېرته په کیمپ کې واچول شي او د کیمپ د وروسته که چېرته هغه مرحله پاس کړي دا نه وروسته بیا که چېرته لوبډلې ته انتخابیږي دا به هم ډېره ښه وي مننه اکرام پړه تاسو نو ویل چې اکرام علي خیل افغانستان ته راغی دغه به څنګه وي د شهزاد محمدي بیک اپ وشي کولی که نه بلکل اکرام علي خیل تاسو وګورئ چې ډېر کویک او ډېر تیز کیپینګ کوي تاسو وګورئ چې په شهزاد محمدي زمونږ یو څه په کیپینګ کې یو څه سست دی ځکه وزن یې زیات دی هغسې نشي کولی لکه څنګه چې اکرام علي خیل لګیا و تاسو د دې ټولو لوبو به شاید استئ خو اکرام علي خیل په بیلډینګ کې بیا په څنګ کې مونږ سره په کار صرف ما وړاندې هم یادونه وکړه چې په صرف فیلډینګ یا مونږ ته صرف کیپینګ یا مونږ ته مثال بالینګ یا بیټینګ نه دی په کار مونږ سره ورسره په کار دی چې یو لوبغاړی اوس که اکرام علي خیل مونږ ته کیپینګ کوي ورسره څنګ کې ښه بیټینګ هم وکړي خو دا د لوبغا دا د کپتان او د کوچ فیصله ده چې په یو اوله لوبه کې په اووم پوزیشن په شپږم پوزیشن باندې اکرام علي خیل راویستل او بیا هغسې بیټسمین دی نه بالر دی یا نه صرف کیپر دی ښه بیټسمین دی ورسره تاسو وګورئ چې په دی په ایر ټیم کې یا په انډر 19 کې یا په نورو ټیمونو کې دی دلته په شپږیزه کې دی ښه وځلی ده ډېر ښه لوبې ترسره کړي نو دا به زه به ټوله پړه په کپتان او په کوچ باندې واچوم ځکه چې ده ته ډېر مخکې چانس ورنه کړ باید دا د ننبي نه مخکې باید راویستل شوی په درېیم وکټ په دویم وکټ باندې دا باید راویستل شوی وی که څه هم هغه لوبه یا به مثال وکټ یې به زمونږ لاړې مونږ به زړو لوبغاړو ته چانس ورکوو ولې نوي لوبغاړي هم کولی شي خو صحیح ده زه دا منم چې زاړه لوبغاړي تجربه لري او هغه په وکټه باندې سټرایک کولی شي خو د اکرام علي خیل په اړه به درته ووایم چې هغه د چانس ورنه کول شو مخکې راونه ویستل شو نو که چېرته دی هم واچول شي ځکه چې ډېره به ښه وي او ښه کیپر دی ورسره څنګ کې ښه بیټسمین هم دی نو زما په نظر باندې که واچول شي ښه به وي انشاءالله ډېره مننه خوشحاله اوسې تسل صاحب بله پوښتنه له تاسو څخه کوو چې نورعلي ځدران هغه لوبغاړی دی چې هارډ ډرایو لري یعنې هوک شاټ وهلی شي له هر ځای څخه ډېر قوي دی او خصوصا په یو وخت کې له سلو بالرانو سره ډېره زیاته ستونزه لرودله خو هغه ستونزه یې حل شوې ده د ایرلینډ په لوبډله کې چې مونږ سیریز لرو ده په یوازې یوه لوبه کې ورته چانس ورکول شو سوچ ظلم دی زما په اند باندې تاسو په دې اړه څه نظر لرئ نورعلي ځدران که څه هم د افغانستان لپاره یوازینی هغه لوبغاړی دی چې ټیکنیکل پلیر دی او دماغي یا تخنیکي لوبه کولی شي د افغانستان په لوبډله کې یو داسې پلیر دی چې هغه شاټ وهي د افغانستان مینهوال ترې خوند اخیستلی شي دلته د ایرلینډ په سیالیو کې ده ته یوازې په یوه لوبه کې چانس ورکول شو هغه واز مل شو هغه باندې یو فشار او کچرت زنن داس یو ډرایو شاټ وه هم هغه کې معنی کې چوزې پاینده لوبه کې زنه لوبه ول کېګم دلته غټ لوبې را روانې دي ورلد کپ ته هر لوبغاړی هڅه کوي ترسو د ځان د پاره لوبه کې ترسو ورلد کپ کې واخیستل شي یعنی تاسو د نورعلي ځدران پاره سوې چې نورعلي ځدران د ډیره وخت کرکټ ته یو ځل بیا راستون شو په یوازې وسیلې کې ورته چانس ورکول شي کوم د افغانستان یو سپیشلیست او بهترین لوبغاړی دی بیا هم نوموړي ته چانس په یوازې وسیلې کې ورغه تاسو دغه پریکړه د کرکټ بورډ او خصوصا د کپتان او کوچ څنګه ارزوي نورعلي ځدران چې کله د لوبډلې څخه کېنول کېده نو هغه علت هم همدغه و چې هغه ټپي شوی و هغه په کریر یا کردار خو هغه په دې خاطر باندې کردار په خاطر باندې لوبډلې څخه نه دی کېنول شوی نو که چېرته په دوه درې لوبو کې چانس ورکول شوی وی دا به ډېره ښه شوی وی خو دا د ما وړاندې هم یادونه وکړه چې اصغر او په کوچ ورسره په دې سیریز کې ډېرې خالیګاوې پیدا کړې او ډېرې خالیګاوې وکړې خو که چېرته را روان سیریزونو کې دغه خالیګاوې ډکې شي او نو لوبغاړو ته چانس ورکول شي هغوی وازمل شي ما وړاندې هم یادونه وکړه چې دا داسې یو عادي ټورنمنټ نه دی چې نړیوال جام دی څو کاله افغانستان ټول هیوادوال دلته په تمه شوي دي په انتظار شوي دي چې کله به د 2019 ورلد کپ رارسېږي او هغې کې به افغان لوبډله اشتراک کوي دا بیا زمونږ یو تاسو لپاره ډېر د افتخار ځای دی چې هغه په افغان لوبډلې پکې اشتراک کړی دی افغان لوبډله پکې شته دی خو اوس نو باید مونږ دغه چانس نه ښه ګټه واخلو
خلو غاری انتخاب کو انور علی زادان هم باید په روسه په کمپونو کې واچول شي په د کجیر تصویرونه افغان لوبډاله برابرې چې د سکاتلند سره یو سیریز لري افغان لوبډاله نو کچیر دولو وی لري هغه سره کچیر ته دا واچول شي واز بل شي نو دا بډې رخوي واکن د انور علی زادان په حق کې دا جفار شوی دا چې په یو لوبه کې لوبول شوی دی نو کچیر ته نور لوبه کې واچول شي دا به هم الله ان شاء الله چې زه ټول هیوادوال یوازې نه موږ تاسو ټول باوري یو چې هغه سینیئر دی هغه ښه لوبه کولی شي هغه تجربه لري د ځان سره او دا تاسو وویل چې هغه ښه ډرایو واکن هغه ډېر یو ټیکنیکل یو ښه شارټونه وهلی شي هغه په زموږ لوبغاړي اکثره دي چې هغه شپږیزې وهلی شي خو یو دوه نه شي کولی ما وړاندې هم یادونه وکړه دا یو دوه لوبه ده انور علی زادان دا صلاحیت لري که وروسته په ټرینونو کې واچول شي نو ښه به وي ډیره مننه تسل صاحب کور ودان چې راسره بله پوښتنه دا ده چې د افغانستان که لاړ شو انډیا یا هندوستان ایفیل ته هلته مجیب هم په پرونۍ سره کې کېنول شوی و کینګز الیون پنجاب سره دی که څه هم کومه ستونزه هم نه لرودله بله خبره دا ده شکیب الحسن د نبی څاخیل مکمل زیاده کړی دی یعنی یو آل راونډر دی هلته په د حیدرآباد لوبډلې سره خو نبی څاخیل یو له مخکښو بهترینه آل راونډرانو څخه دی تاسو وایئ که په راتلونکي سیالیو کې محمد نبی څاخیل ته چانس ورکول شي نو حیدرآباد لوبډله به نور هم ځواکمنه نه شي نور به قوي نه شي بلکل خپلواک صاحب تاسو وګورئ چې نبی د بالینګ سره سره په دې وخت کې په بیټنګ هم ډېر ښه ځلیږي افغان لوبډلې کوم سیریز چې و په هغې کې هم ښه وځلېده په بیګ باش کې دی نبی څاخیل ډېر ښه وځلېده په هره لوبه کې تقریبا ډېر زیاتې منډې جوړې کړې او اوس نو سنرایز حیدرآباد لوبډله چې ده اغه د شکیب الحسن په ځای باندې که چیرته نبی د چانس ورکول شي دا به ډېره ښه وي ځکه چې ځای د نبی همدا شکیب الحسن نیولی دی او شکیب الحسن سره چې دی پرتله کړو د کرکټ یو مینهوال په صفت باندې زه که زه یې پرتله کړمه نه د افغان لوبغ د یو دای په خاطر باندې کزدا فرتله کوم د یو کرکټ د مینهوال په صفت باندې کزدا ورتله کوم سره نو د شکیب تقریبا او د نبی ترمنځ ډېر پر فاصله ده ځکه چې نبی تاسو وګورئ نبی په بالینګ کې ځلیږي په بیټنګ کې هم ورسره ښه ځلیږي شکیب هغسې لکه څنګه چې مخکې وو هغسې اوس نه دی نو که چېرته چانس ورکول شي نبی ته نو دا درته زه وایم په ډاګه درته وایم چې که چېرته نبی ته په آی پی ایل کې یا په انډیا پریمیر لیګ کې چانس ورکول شي نو که دوه لوبو کې چانس ورکړل شي زه دا په ډاډ سره درته وایم چې هېڅکله به هم سنرایز حیدرآباد لوبډله نبی بیا کېننی او فقط په شکیب الحسن باندې به نو صرف میدان ته اوبه بیا وړي ډېره مننه یعنی نبی څاخیل یو داسې پلایر دی چې هغه که چېرته زما فان باندې خصوصا که غواړي چې ته د حیدرآباد لوبډلې سره همداسې پاتې شي او په ټولو سیالیو کې ورته چانس ورکول شي نو طبعا دی باید په میډل آرډر کې چې کله راوځي میدان ته نو باید یوه نیمه سلیزه ووهي تر څو د شکیب هغه تشه ورډکه کې شکیب سره یې فاصله صرف دومره د شکیب یو ښه بالر دی دا ویلی شو د هغه بیټنګ اوس ډېر لیدلی دی یعنی اوټ آف فورم دی خو نبی څاخیل بیرته ښه فورم کې دی او د حیدرآباد لپاره ښې منډې هم جوړولی شي ښه لوبه هم ترسره کولی شي خو بیا هم چانس نه ورکول کېږي تسل صاحب بله پوښتنه له تاسو څخه دا کوو چې که داخلي کرکټ ته راشو داخلي کرکټ باندې لږ وغږېږو په فرست کلاس سیالیو باندې فرست کلاس سیالۍ یو داسې لوبې دي چې مثال نوي لوبغاړي پکې پیدا کېږي ځوانان پکې راپیدا کېږي ټو ډی وشي تھری ډی وشي ان فور ډی وشي بیا فرست کلاس همدغسې بیا ملي لوبډلې ته راځي لکه ښکاره مثال یې بهیر محبوب دغه کرکټ بورډ ځینې سیالۍ په لار اچولې وي دا د ځوان لوبغاړو لپاره تاسو څنګه ارزیابي کوئ ښه دي که ښه نه دي خپلواک صاحب کرکټ کله مخکې ځي په کورني کرکټ باندې مخکې ځي که چېرته کورنۍ کرکټ موجود وي کورنۍ کرکټ کې اکیډمیانې موجودې وي سیریزونه برابرول وي د اکیډمیانو تر منځ باندې یا تاسو وویل چې فور ډی شو ټو ډی شو دغه لوبې برابرول وي نو دا به ډېره ښه وي ځکه چې دې کې موږ دغه لوبې کرکټ بورډ که چېرته خپل مسؤلیت وپېژني د کرکټ بورډ دا لوبې ټولې څاري له نږدې ګوري دته نو په دې کې چېرته یو لوبغاړی پرله پسې ښه کارکردګي کوي کولی شي رای ولې ملي ټیم ته واچوي ملي ټیم کې نه انډر 19 کې واچوي ای ټیم کې واچوي نو 16 کې واچوي
کچیرته د سیو د داخلي لوبي برابر شي او دغه سی احتکارونه وشنو ډیره بخوي د افغان کرکټ بورډ لپاره او افغان لوبډلې لپاره به خلاص راوړنی وي او خلوب غاړي به لوبډلې لپاره ځي تاسو ګوري چې اوس د داخلي کرکټ باندې افغان لوبغاړي اکثرا افغان کرکټ بورډ خلاص راوړنی لري ځکه تاسو اوس ګوري چې حضرت زازی هم د کورنی کرکټ نه پیدا شو همداسې تاسو ګوري چې اشمت شاهدي داسې نور لوبغاړي چې دغه هم د کورنی کرکټ نه یا د شپږیزې نه راغلي یا د ټوډۍ نه راغلي یا فورډۍ نه راغلي یا د نورو لوبو نه راغلي دي خو که چېرته ډېرې لوبې په لاره واچول شي نو لاسته راوړنې یې ډېرې زیاتې دي یعنې زموږ غټه او اهمه بدبختي ده چې موږ لوبې نه لرو که چېرته مو لوبې لرودلی اوس که د هندوستان لوبډلې ته وګورو یو سیریز یې ختم کړی نه بل سیریز لري همدغسې زموږ کرکټ بورډ په دې کې پاتې راغلی خو هغوی ستونزه یوازینۍ ستونزه یې دا ده چې موږ بودیجه نه لرو د کرکټ لپاره تر څو لوبې لایو نشر کړو یا په ژوندۍ بڼه خلکو ته نشر کړو موږ له زیمبابوې سره 15 نړیوالې ورځنۍ لوبې لرلې په دغسې حالاتو کې چې افغانستان باید چمتووالی ونیسي لوبغاړي پیدا کړي ولوبېږي بیا هم افغان کرکټ بورډ دغه لوبې رد کړلې زیمبابوې کرکټ بورډ هم وویلې چې دای سم کار وکړي یا ښه خبره وه چې دا لوبې لغوه کړلې وی ویل چې موږ هم غریب یو افغانستان کرکټ ملي لوبډله چې دام یو څه پیسې نه لري تر څو دغه لوبې نشر کړي خو ستا په اند باندې که دغه لوبې نشر هم نه وی خو افغانستان به یو پریکټسي یا تمریناتي سیالۍ یا په نړیواله حسابېږي دغه لوبې به د افغانستان لپاره ډېرې ګټورې نه وی چې ترسره شوی وی دغه سیریز خپلواک صاحب تاسو وګورئ زیمبابوې لوبډله چې کومه ده د افغان د لاس لاندې لوبډله ده اوس تاسو وګورئ تېر لوبې وګورئ چې افغان اس یو ډار دی په میدان کې کوي نشي کولای چې افغان لوبډلې سره هغسې لکه څنګه چې نړیوالو سره لوبې کوي هغسې نشي کولی چې افغان لوبډلې سره لوبه ترسره کړي او زیمبابوې کرکټ که دا خبره کړې ده خبره کړې ده نو دا یې په همدې خاطر هم کړې ده چې موږ باندې فشار لا واردېږي او موږ مثال په زموږ کرکټ وروسته ځي او که افغان کرکټ بورډ مهمه دا نه ده چې په تلویزیون باندې لوبه دې وښودل شي په سایډ کې چې خبره شي اوس تاسو وګورئ چې دا یو څومره ښه افتکار دی چې که چېرته داخلي لوبه وي یا خارجي لوبه وي که په سایډ کې خپرېږي نو هر رسنۍ هر راډیو غواړي چې دغه لوبه خپره کړي او که چېرته دغه په سایډ کې خپره شوې وي هم به ډېره ښه وي ځکه چې چمتووالی د لوبډلې ډېر مهم دی موږ وړاندې پرې هم بحث وکړو که چېرته افغان لوبډله لوبې ترسره کړي سیریزونه برابر کړي کیمپونه ولري نو انشاءالله چې په نړیوالو باندې به فشار وي او افغان لوبډله به انشاءالله چې ښه په جذبه او ښه په افغاني جذبه باندې به انشاءالله چې ورکپ ته ځي او هلته به ښې لوبې انشاءالله ترسره کوي موږ د مای په اتمه او لسمه باندې د سکاټلند سره لوبې لرو که څه هم یو میاشت او لس ورځې وخت ورته لا پاتې دی اغه طبعا د انګلستان ایرلند او سکاټلند چې د ګډه پوله سره لري ایرلند او سکاټلند چې د اوس هم د تسلط لاندې د انګلستان نو دغه لوبې چې افغانستان هلته لري دوه وډیایي لوبې دي دې که چېرته امیدسن ته چانس ورکول شي دا به ښه خبره نه یا نو رالي زدران وازمویل شي ځکه دا فیچونه تر ډېره بریده هغه فیچونو سره یو څه مساوي دي لکه د انګلستان چې دي بلکل تاسو وګورئ چې امیدسن اوس بیا لوبډلې ته ستون شوی دی او په ملي ټیم کې دی نو که چېرته په دغه کې وازمویل شي او د ده کوم مشکل چې لري هغه په دې کې معلوم شي چې دا مشکل لري یا نه لري نو دا به ډېره ښه وي نور علي زاده لپاره هم ښه چانس دی نور لوبغاړو لپاره هم ښه چانس دی د دې لوبې انشاءالله چې موږ پوره برلاس یو په دې په سکاټلند ټیم باندې سکاټلند ټیم اوس تاسو وګورئ چې ډېر ښه ټیم دی د ایرلینډ سره انشاءالله چې ښې لوبې ترسره کړي دي ښه ځلېدلی دی نو که چېرته افغان لوبډله دې کې لوبغاړي هم وازموي ورسره څنګ کې د لوبو ګټل هم مهم دي خو که چېرته په بخنې سره نور علي زادران او حمید حسن په دغه لوبو کې وازمویل شي ډېره به ښه شي او ډېرې لاسته راوړنې به ولري ډېره مننه امجد تسل صاحب چې راغلې او له موږ سره دې مرکه وکړله وروستیو کې د خوښي لوبغاړی دی څوک دی او دا به راته ووایي چې د شرق راډیو تلویزیون لیدونکو اورېدونکو ته څه پیغام لري د خوښۍ لوبغاړی خو مې په افغان لوبډله کې ټول لوبغاړي دي خو بیا مې د خوښۍ لوبغاړی چې دی هغه شاهق درمان دی او په نړیوال کرکټ کې چې دی بیا د خوښۍ لوبغاړی مې
ایم ایس ڈونی دے چې هغه په دې می خوخیږي چې هغه ډیر خاکسار دی ډیر یو غلې لوبغاړی دی نو که تاسو وګورئ چې هغه هر څومره د مخالفې لوبډلې سره په هغه جذباتي لوبه وي دی هم بیا هماغسې ارام ولاړ وي او هماغسې خپل کیپنګ یا خپل بیټنګ ته ادامه ورکوي پیغام دی وروستیو کې د شرق رډیو ټلویزیون لیدونکو اورېدونکو ته څه پیغام لري پیغام مې د شرق تلویزیون درنو لیدونکو ته دغه دی چې د خپل مور او پلار قدر وکړئ د خپل هیواد لپاره کار وکړئ او ورزش وکړئ ورسره څنګ کې تعلیم وکړئ او ورزش مه پرېږدئ ځکه چې ورزش د صحت ضامن دی که چېرته تاسو ورزش وکړئ ستاسې بدن به تل فټ اوسېږي او ښه چست چالاکه به اوسېږئ او ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ امجد تسل صاحب چې راغلی او له موږ سره دې مرکه وکړله بیا هم ستنه مننه کوو کور دې ودان د شرق رډیو ټلویزیون لیدونکو اورېدونکو دا وه د کرکټ خبرې خپرونه چې ما ولید خپلواک درته وړاندې کړه تر بیا چې ستاسو درانه چوپړ ته راځو ښه وخت ولرئ د الله په امان